د قرآن کریم د ترجمې یو سل او شلم درس د النساء سورت او څلور دېرشم آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. الله تعالی فرمای الرجال سړي قوامون حاکمان دي علی النساء په ښځو باندې بما ځکه چې په دې سبب چې فضل غوره کړي دي الله تعالی بعضهم ځینې د هغوی علی بعض په ځینو نورو باندې، یعنی الله تعالی ځینې صلاحیتونه په ښځو کې داسې ایښي دي چې د هغې صلاحیتونو په اساس په نرانو بهتري او غوروالی لري، او ځینې صلاحیتونه یې په نرانو کې داسې ایښي دي چې د هغې صلاحیتونو په اساس نران په ښځو بهتري او غوروالی لري، چې د دې صلاحیتونو د جملې نه یو د مشرۍ او حاکمیت صلاحیت دی چې الله تعالی د ښځو نه نرانو ته زیات ورکړی دی. نو د مشرۍ او حاکمیت په صلاحیت کې نران په ښځو باندې بهتر او غوره دي. فلهذا نارینه د کور پاچا، ښځه وزیره او اولادونه رعیت دي. و بما او په دې سبب نارینه په ښځو حاکمان دي انفقو چې هغوی مصرف کوي، یعنی د کور د ښځو او اولادونو مصرف کوي، من اموالهم د خپلو مالونو نه، یعنی په نکاح کې هم خاوندان مهر ورکوي او ښځې یې اخلي، او وروسته هم د ښځو او اولادونو ټول مصارف په خاوندانو وي، نه په ښځو. فالصالحاتو نو نیکانې ښځې قانتاتن اطاعت کوونکې وي د خاوندانو، حافظاتن ساتونکې وي د ځانونو، اولادونو او مالونو، للغیب د خاوندانو په غیاب کې، یعنی پس شا د خاوندانو د مالونو، اولادونو او د ځان ساتنه کوي. بما په سبب حفظه د ساتنې الله د الله تعالی، یعنی د الله تعالی په کومک سره. واللاتی او هغه ښځې تخافونه چې ویریږئ تاسو، نشوزهن د هغوی د نافرمانۍ، یعنی سرکشۍ څخه. فاعظو نو نصیحت وکئ هن هغوی ته، و او که په نصیحت اصلاح نشوي نو اهجرو تاسو جدا شئ هن د هغوی نه، فی المضاجع په بسترو کې، یعنی ځانونه ترې خفه او مرور کوي. و او که په دې هم اصلاح نشوي نو اضربو ووهئ هن هغوی، خو په مخ به یې نه وهئ او په بل ځای به هم داسې نه وهئ چې
د وهلو داغ پې پاتې شي. فإن نو که چېرته اطوعناکم هغوی ستاسو اطاعت وکړي فلا تبغوا نو بیا تاسو مه لټوئ علیهن د هغوی په خلاف باندې سبیله نورې لارې او بانې چې یا یې ووهئ او یا طلاق ورکئ. ان الله بېشکه چې الله تعالی کان دی علیا ډیر اوچت کبیرا او ډیر لوی. خو که چېرته ښځه او خاوند سره جوړ نشي او خبره د کور نه د باندې ووځي، خپلوان او خلک خبر شي، نو خپلوانو او خلکو ته هم حکم دی چې تاسو به سیال او تماشه نه کوئ، بلکې د دواړو په منځ کې به د روغې او جوړې کوشش کوئ. وإن او که چېرته خفتم تاسو ویریږئ شقاقا د مخالفت بینهما په منځ د دې دواړو ښځې او خاوند کې چې ګینې دا معمولی اختلاف به په لوی اختلاف جنگ او جدل بدل شي. فبعثو نو تاسو به تماشه نه کوئ، بلکې مقرر کئ تاسو حکمن یو منصف یو منځګړی من اهله د هغه سړي د کورنۍ نه، یعنی د خاوند د کورنۍ نه، وحکمن او یو منصف یا منځګړی من اهلها د هغې ښځې د کورنۍ نه. ان یریدا که چېرته دوی دواړه ښځه او خاوند یا دواړه منځګړي غواړي اصلاحا اصلاح کول، یوفق الله نو الله تعالی به موافقت او جوړښت راولي بینهما د دوی دواړو ښځې او خاوند په منځ کې. ان الله بېشکه الله تعالی کان دی علیما ښه پوه خبیرا ښه خبردار. او الله تعالی فرمای وعبدو او تاسو عبادت کوئ الله د الله تعالی ولا تشرکو او مشرکوئ به د هغه جل جلاله سره شیئا هیڅ شی وبالوالدین او د مور او پلار سره احسانا نیکی کوئ وبذی القربا او د خپلوانو سره نیکی کوئ والیتاما او د یتیمانو سره نیکی کوئ والمساکین او د مسکینانو سره نیکی کوئ والجار ذی القربا او د نږدې ګاونډیانو سره نیکی کوئ والجار الجنوب او د لرې ګاونډیانو سره نیکی کوئ والصاحب بالجنب او د څنګ د ملګرو سره نیکی کوئ، لکه ښځه د سفر ملګري، په یو اتاق کې شریک اوسیدونکي ملګري، یا هغه څوک چې د لنډ وخت لپاره در سره ناسته ولاړه کوي، لکه په موټر، شفاخانه، کاروبار او مسجد کې، ټولو سره نیکی کوئ. وابن السبیل او د مسافرو سره نیکی کوئ
وما ملکت ایمانکم او د خپلو وینځو او غلامانو سره نیکي کوئ. ان الله بشک الله تعالی ان الله بشک الله تعالی لا يحب نخوخوي من آغا څوک کان چې آغوي مختالا کبرجن فخورا فخر كونك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.